یار اور غریب سڑے مسا خوراک کنا داس کے جوان جان سڑے او داس پک کار دی شروع کڑے دے ہا داتا تس پک کار کاری راش کنا تے یو شکر وکھا ہورا کدا مال راک درا زما ہا کینا یار رودے گودے کہ تمہارا تلے راک یار ما بنے نا وقت کی گئے داس سڑے دا کار دما خوخ شو تو دانا بلاو گنڈا اور اجازه دوه خپل دي چې په کومه ځان لا ټیک نشو کولی او خرج لیکو کورونه به واخلو خو دا نه ته وایا ته ځان نه لوند وری جوړ کړې ای شو د بیګله شو د بیګله هغه خر نه استه او دې ته زما د ډیر وخت نه خیال دی او لون می ځان نه ځکه جوړ کړې دی چا ته وایا مو چې جنا خان دینه بیل کوي چر غور کا شوی دا او هغه کې په دې لالا داوا دا خزی دا گرمی دا سفیرا تسری یو نتا شربت و بس کو زما یو گلاس کو سپا پروت دی نما خوش کو گو گلاس اور کو ډیر خیا شربت تے کړو ولې هم ما و بس کو اخه من ما کو مالی کار غور کرتا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام انا اجتریر تاسو جی جی ایر جی تاسو په یک بار کې تعلیم بارے کې اشتہارات ورکو تاسو سم مسئله اے سر جی حکومت و چا میٹرک لسم تعلیم کړي نو غل موږ نو کوي ورکو دا زم کشر روړ مې دي د مې ما سب دې غریبۍ کې ما میٹرک پاس کو یو سل بیر ول ما وروستو انټرویو ته واسطه واپس موږ رخصت کو ډیر زیات پازاب شو دوله ما لیړه ول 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 خو لیړې مو واره ونه کنه به اخر زړه مجبور شم جی ما ځان سره دې مې درڅوب کړی دا کړی ته مجبورې لاس جی جړما الله بخیر جړما نو خپل یوړ دا سویمه پوری تا یلا سم نه ولا پورا کو څنګه مولا لسم پور لا پینځه دی ویلا پینځه ولا ما پور ورورا حکومت د یو کس لري لسم پاس ویلې د دوو کسو نو لا ول خپل تعلیم پورا کوي به په اخبار کې اشتہارات ورکوي دارا تو وایا کینګډم کینګډم څه ته وایي کینګډم زر وایا کینګډم دا خو لري ساندې د جوته د بل ګران سوال نه وکړه دا وایا دا کینګډم څه ته وایي کینګډم د ته وایي ما نو دا کینګ وی بچا تا او دم مول دم تا دا بچا او دم مو کار پیر نو دا می شوې او شوې چپاله په کلار راځه مړه دا وایا مبارکی پنجابی ای خرا خرا پرتو غاخت په کوی تا چوله کوزه کې نه پې
بده کنچی دیو دو کنچانی واما کنچی دوارا های های سم رخ کوله موسم دی یار بس چی وای پر اثر ویډیر خون بیکړی یار ها خان دا وای پس ته وای مړه ته نه پویږی دا بس ډول ته وای خان اسی مزه هبیکړی چې کله تاډنګ ور کوله کله ماډنګ ور کوله بس بس